د زابل د امنیت امیر غلام جیلاني کرایي وایي د کندهار په معروف ارغسان او د زابل په اټغر ولسوالۍ کې د تیرو اتو ورځو تصفیوي عملیاتو وروسته اوس د دغه ولسوالیو نام نه سیمې د وسلوالو له شتون څخه پاکې سوي. تقریبا دغه عملیات اته ورځې دوام درلودې. ډېرې ساحې، ډېر کلي د معروفو د ارغسانو د اټغر په ساحو کې د دښمن د موجودیت څخه پاک شوي دي. د نوموړي په وینا په دغه عملیاتو کې چې ملي اردو، سرحدي او ملي پولیسو پکښې برخه اخیستې وه، د امنیتي ځواکونو او وسلوالو ترمنځ مخامخ جګړې هم سوي چې پر مهال یې د دولت و وسلوالو ته مرګ ژوبله اوښتې. د امنیت امیر د وژل شوو وسلوالو دقیق شمېر او دغه راز د امنیتي ځواکونو د مرګ ژوبلې په اړه معلومات ورنه کړه، خو نوموړي وویل چې په دغه عملیاتو کې د معروف دوام درې سیمه هم له وسلوالو تصفیه سوې چې د تیرو څو کلونو راهیسې نام نه وه وسلوالو له دغه سیمې د کندهار او زابل پر سرحدي ولسوالیو حملې کولې. وسلوالو طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي.